د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شراخ لاست. که دا ستاسو لومړی راتګ وي، هیله ده زموږ په چینل کې اشتراک وکړي او د څنګ بټن یې هم ووهي. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. چې دا ستا د مینې زور وای، زړه مې ډک د عشق له شور وای، ستا په عشق کې خمار وای، په زړګي مې درون پرهار وای، لتا زار وای پاکه ربا لتا زار وای، چې ستا مینه کې راښکیل وای، له دې ټولې نړۍ بیل وای، ستا ازکارو کې اخته وای، تقدس وای، تزکیه وای، در قربان هر شیبه وای پاکه ربا، چې لتا مې وای زار وینې، زه مجنون وای ستا د مینې،
چې مزړه له ایمان ډک وای د انوار او سپین پړک وای هر خوا د سبات سرک وای پاک ربا چې دا ستاد در ملنګ وای کچکول ډک مل قلنګ وای ستا دیدار او ستا رضا وای د خلا گل غټي وا وای بهارونه هر خوا وای پاک ربا چې پتا باندې شهدا وای او زستاد درګه دا وای چې زړګي ملک تور وای او لاهو دا ستا په نور وای پاک ربا کاش درمان درمان منصور وای پاک ربا چې دا ستا د مینې زور وای پاک ربا له محترم رور قاری ذاکر الله جنتی صاحب نه یو نړۍ مننه د پروګرام په دې برخه کې د ناتیا کلام لپاره مشهور ناتخوان ډیر محترم روړ قاری محمد جمعه ساجد صاحب ته بلنه ورکوو چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته ناتیا کلام واوري. ډیر محترم قاری محمد جمعه ساجد صاحب. فظاهر هم ملنگو هم فقیرو بس پر داس یو باچا میز لرا ټولو اوس می داس بیتاورا نه زندگی دا و یو وخستا پوکلم دا ازمن پا انقلاب کی همیش پردا سی چامی زلرا ٹولو هم گلاب و هم نرگیس و هم غاٹولو پر یو گل غند آشنا می زلرا ٹولو د غمو سره بلد سوم سعادتا لها غورس چی تنها میز لرا ٹولو عزیزی مولی صاحب فزولنو چی دی بنکلی نوی خپلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا ور خلاص بنکڑی ترها غو پوری دبلا سنا ور خلاص بنکڑی ترها غو پوری دبلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا ور خلاص بنکڑی ترها غو پوری دبلا سنا ور خلاص بنکڑی ترها غو پوری دبلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا دا انقلاب دی ډیر وی دا سوار دا پالنګ په غیږ کې دا انقلاب دی ډیر وی دا سواد پلنگ پگی کی دا انقلاب دی ډیر وی دا سواد پلنگ پگی کی چا دا زنزیر سر تر سر لاندې کولا سنا چا دا زنزیر سر تر سر لاندې کولا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا فزولنو چی دی بنکڑی نوی خپلا سنا ور خلاص بنکڑی
تر هغو پورې د بل لاسونه ور خلاص به نه کړي تر هغو پورې د بل لاسونه پزولنو چې دې بند کړي نوې خپل لاسونه پزولنو چې دې بند کړي نوې خپل لاسونه پر مون خوراغ لا پر بلچا دې الله نراولي پر مون خوراغ لا پر بلچا دې الله نراولي پر مون خوراغ لا پر بلچا دې الله نراولي چې پښ پکې به پختنی درتړل سنا چې پښپا کې به پختنی درتړل سنا فزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا فزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا پزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا پزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا کلای مو یوما زهب مو یو اختر مو یو خدایا کلای مو یوما زهب مو یو اختر مو یو خدایا چاپن کریزو چاپوینو سرک والا سنا چاپن کریزو چاپوینو سرک والا سنا پزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا پزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا گورا ظالم دا غرور با تیرا سی اخیم گورا ظالم دا غرور با تیرا سی اخیر گورا ظالم دا غرور با تیرا سی اخیر گورا ظالم دا غرور با تیرا سی اخیر کانس نو الله ته پورتا کړیو زل سنا کانس نو الله ته پورتا کړیو زل سنا فزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا فزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا ور خلاص باندې کړي تر هغو پورې د بل سنا کم ور لنکړه مستغفرا د پردو لا سنا کم ور لنکړه مستغفرا د پردو لا سنا بیا دې د وخت ملال سره کړي تر سنگل سنا بیا دې د وخت ملال سره کړي تر سنگل سنا پزولنو چې دی بند کړي نوې خپل سنا
پزولانو چې دی بند کړي نو خپل سنا ور خلاص بنکړي تر هغه پوری د بل سنا ور خلاص بنکړي تر هغه پوری د بل سنا ور خلاص بنکړي تر هغه پوری د بل سنا پزولانو چې دی بند کړي نو خپل سنا پزولانو چې دی بند کړي نو خپل سنا ور خلاص بنکړي تر هغه پوری د بل سنا ور خلاص بنکړي تر هغه پوری د بل سنا دا پروګرام په دې برخه کې تکړه شاعر محترم رور طالب جان صاحب ته بلنه ورکوو چې دریست تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل شعر ووایي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو مجاهدینو مشرانو کشرانو عالمانو طالبانو ز دتا سے جزړه تعالی شکریا ادا کوم چې په دې مبارک مجلس کې موما ته وخت راکړ او چې په ابتدایي وخت راکړ یو ابتدایي لکه د انسان د ماشوم تربیه لالب نه کیږي یو آزاد غوندې ټوکړه ده ماشوم د جماعت نه پورته دی او ځان سره ته خبرې کوي وای الف دو زر ان الف دو زیر ان الف دو پیش اون ان ان اون بی دو زر بان بی دو زیر بین بی دو پیش بون بان بین بون موری موری پکای داشت اونن می پانا را بوده الف دو زر ان الف دو زیر ان الف دو پیش اون ان ان اون بی دو زر بان بی دو زیر بین بی دو پیش بون بان بین بون موری موری پکای داشت اونن می پانا را ولی مور می لاس را بانده تیر کرو ویلی خدای دلوی سڑای کا رب در شغند ملا کا ماویل مور ملا سوی ویلی کپر تا بلائی پالی پی اتدائی بست تا غند چنائی چه بیا ورست دلوی سڑای شپیس پیسلائی جوان دنیو بسر اسپین پت کاری نو دا خواولانای شیر و دی ابتدالا و بله کتا خوندی دا وی دا باچا پا چوکی خر سڑای غلام دا دا غلار و آغا بر سڑای غلام دا دی باچا پا چوکی خر سڑای غلام دا دا غلار و آغا بر سڑای غلام دا و فیصلی کی فیصلو کی چوک چی نورو تا ورگوری بی اختیار او نوکر سړی غلام ده دی جناب محترم انا سکانی ته خپل فرمایش باندې یو دا زموږ په غوږ کې تر شیزو نه دی وای هو سلیم دې به جایا سټی کړی دی جانا هو سلیم دې به جایا سټیکړې دي جانا نا ارادې مې دې د مینې خټکړې دي جانا نا حوصلې مې دې بې جایا سټیکړې دي جانا نا حوصلې مې دې د مینې خټکړې دي جانا نا او ته زما د ژوند کتاب کې د خامې او پاڼې ګورې مفتون صاحب وې ته زما د ژوند کتاب کې د خامې او پاڼې ګورې په خوبه مې دې سترګې پټکړې دي جانا نا ته زما د ژوند کتاب کې د خامل پاڼې ګورې په خوبیو مې دې سترګې پټې کړې دي جانانا او سترګې ماته خدای را کړې خو په دې کې به راز وي سترګې ماته خدای را کړې خو په دې کې به راز وي چې د تاسو سترګې لښ کې غټې کړې دي جانانا سترګې ما ته خدای را کړې خو په دې کې به راز وي چې د تاسو سترګې لښ کې غټې کړې دي جانانا او د دنیا په تاوانه مې دومره ولې خپه کیږي
د دنیا پتاوانه مې دوم روله کا پکېږي موږ تل پتاوانه چې ګټ کړي دی جانا نه حال مې اخلا کلا کلا داسې مې په سر کې ورکیږي حال مې اخلا کلا کلا داسې مې په سر کې ورکیږي ورک نو مکه یو تر بلا داسې مې په سر کې ورکیږي حال مې اخلا کلا کلا داسې مې په سر کې ورکیږي ورک نو مکه یو تر بلا داسې مې په سر کې ورکیږي او دا مې تم ویچ راغای بس په دې کندو چاوله دا مه تموی چراغای پس په دې کاندو چې اورم مزل ستړی کړم منزلا دا سم په څه ورکیږي اوسه من قاعده محبت يم یا قربان کې دران کار زه من قاعده محبت يم یا قربان کې دران غاړم در پسې وایم بدلا دا سم په څه ورکیږي او ما گزار ور باندې وکړ تاواز ور باندې وکړه ما گزار ور باندې وکړه تاواز ور باندې وکړه زه ولم ته ولا داسې ما په سر ورکیږه او طالب جان ته ور پاتې د شیرین په میراث کې طالب جان ته ور پاتې د شیرین په میراث کې ای زما د خیال غزلا داسې ما په سر ورکیږه لا محترم طالب جان صاحب نه نړۍ مننه دا پروگرام په دې برخه کې دا حماسي ترنم سرخیل ډیر محترم او د قدر وړ الحاج مولا فقیر محمد درویش راغواړو چې درسته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل ترنم واوري ډیر محترم الحاج مولا فقیر محمد درویش صاحب راترا درمی بلیلا تخپل واکای ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا راترا درمی بلیلا تخپل واکای ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا راترا درمی بلیلا د خپل واکای ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا فمن مستوبا احساس یو شعور لرمو ومن مستوبا احساس یو شعور لرمو فمن مستوبا احساس یو شعور لرمو چتر دا اوس ور کولا وار پوار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا راترا درمی بلیلا تخپل واکای ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا ګورای کچن ویلی دلی ننني مجنونان ګورای کچن ویلی دلی ننني مجنونان شتدی لمون سر مرګ ته انتظار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا راترا درمی بلیلا د خپل واکای ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا د ان الحق زر منصور چی تر دار وروس دا ان الحق زر منصور چی تر دار وروس مون طالبی پټ کی پر سر لرو پندار سرونا
زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا رات رات رومي بلایلا د خپلواکۍ ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونا کنړی وار پسرو شراب مست خمار ماتوي کنړی وار پسرو شراب مست خمار ماتوي مونږ د غلین وینو ته ګرځو خمار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه مونږ د غلیم وینو ته ګرځو خمار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه رات رات رومي بلایلا د خپلواکۍ ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه خلیلی هوډ فرهادی مینا سندان زړونه لرو خلیلی هوډ فرهادی مینا سندان زړونه لرو د مرد کيو په امیل پیو قطر سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه رات رات رومي بلایلا د خپلواکۍ ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه احرار وختو احرار بایو احرار بغوسو احرار لوختو احرار بایو احرار بغوسو خونړی یم دی ورکو داسې د کار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه رات رات رومي بلایلا د خپلواکۍ ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه عظمت پر بیا یقین لرستو مان نه یو عظمت پر بیا یقین لرستو مان نه یو د مرتر پولی لاهو تی اڑو په دلار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه د مرتر پولی لاهو تی اڑو د مرتر پولی لاهو تی اڑو په دلار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه رات رات رومي بلایلا د خپلواکۍ ملګرو زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه زکټ کری کی مو ور کړی دی احرار سرونه دا محترم الحاج ملا فقیر محمد درویش صاحب نه او مولوی محترم عبدالعزیز عزیزی صاحب نه یو نړۍ مننه دا پروګرام په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي چارو کمیسون غړی ډیر محترم او د قدر وړ مولوی احمد الله وسیق صاحب ته بلنه ورکوو چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل شعر ووایي ډیر محترم مولوی احمد الله وسیق صاحب الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعض ترهرت مخكي ددي بورتمين مجلس ادبي ناستي او مشاعري طول درنو او قدرمنو برخوالو تا دا نبي كريم صلى الله عليه وآله وسلم نبوي تحفة
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وړاندې کوم د دې غونډې محترم مشر او ټولو شاغلو میلمنو ته شراغلاس وایم. تر شیر مخکې ما خپله د شیر دپاره هیڅ امادګي نه ونیولې. غواړم چې له موقع نه په استفاده چې مخکې ویل سیو د افغانستان د اسلامي عمارت د فرهنګي چارو د کمیسون له طرفه یو وړوکی پیغام او یادوري په توګه باندې د خپلو شاعرانو او ترانه خوانانو ورونو ته یو لنډ پیغام ورکو. له هغه وروسته که وخت وه 15 دقیقې پوره سوې نه وي شعر به هم ووایو. مشاعرې ته د افغانستان د اسلامي عمارت د فرهنګي کمیسون پیغام. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، درنو شاعرانو قلموالو د شعر او ادب د بڼ مالیارانو او د مشاعرو ټولو او د مشاعرې ټولو ګډون کوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې له بشپړ صحت او عافیت څخه برخمن یاست او د قلمي جهاد په ډګر کې به خپل د سپارل شوي مسؤلیتونه او وظایف په پوره متانت، اخلاص او بریا سره ترسره کوي. دعا کوو چې رب تعالی مو ټولو خدمتونه په خپل عظیم دربار کې قبول او ستاسو د مخلصانه هڅو او هان په برکت دی الله تعالی د کفري نړۍ تبلیغاتي او فکري یرغل په شکست محکوم او له ټولې اسلامي نړۍ څخه محو کړي. امین یا رب العالمین. غواړم له فرصت څخه په استفادې څو نکات ستاسو په خدمت کې عرض کړم. لومړی، تاسو ته بهتره معلومه ده چې په افغانستان اوسنی یرغل له نظامي او پوځي اړخه نه له پوځي اړخ نه علاوه نور ابعاد هم لري چې یو ډیر مهم اړخ یې فکري، فرهنګي او تبلیغاتي اړخ دی. د یوه ملت واقعي زوال او سقوط دا نه دی چې وطن یې اشغال یا تخریب شي، بلکې د یوه ملت واقعي زوال دا دی چې خپل فکر، عقیده، فرهنګ او معنوي ارزښتونه له لاسه ورکړي. په اوسني جهاد کې که د نظامي سنګرونو او ځمکني تمامیت د دفاع کار د نظامي مجاهدینو په غاړه دی، خو زموږ د اسلامي فکر، اصیل فرهنګ، سوچه ادب او معنوي اقدارو ساتنه او تقویه زموږ د شاعرانو، لیکوالو، ترانه ویونکو او ادیبانو مسؤلیت دی چې باید خپل فکري او فرهنګي سنگرونه وساتي، د دشمن د تبلیغاتي او فکري یرغل په وړاندې په خپل نثر او شعر سره مقابله وکړي، د خپل ولس له ذوقه ډک زړونه په جذابو هنرپارو سره سیراب او ادبي تنده یې خړوبه کړي. دوهم، شاعران او قلموال باید هیڅکله خپل کار او فن ته په کم نظر ونه ګوري. شعر او ترانه خوانی یوازې کوم ذوقي کار نه دی، بلکې د مبارزې یو مهم، اغیزناک او ټاکونکی سنگر دی. شاعران دي چې ملتونه د غفلت له خوبه بیداروي، په سړو رګونو کې د پاڅون او جهاد جذبې په څپو راولي، ولس ته د ښه راتلونکي، نیکمرغۍ او سرلوړۍ لرلید روښانوي، ولس ته په ځان د باور او مقاومت روحیه ورکوي او د دشمن پر اعصابو له الفاظو تراشل شوي هغه غشي اوروي چې زخم یې تر تورې او نیزې ژور او تلپاتې وي. نو بناً په ډاډ سره ویلای شو چې زموږ د اوسني جهاد هر مجاهد، ترانفان او شاعر د صدر اسلام د مبارزو شاعرانو لکه حسان ابن ثابت، عبدالله بن رواحه، کعب ابن مالک رضی الله تعالی عنهم او د لسانی جهاد د نورو اتلانو وارثین دي چې په خپلو ژبو او قلمونو سره د کفر مقابله کوي. د افغانستان اسلامي عمارت د فرهنګي چارو کمیسون په روان جهاد کې د شاعرانو او ترانفانانو نقش ډیر مهم او د قدر وړ بولي. همدا تاسو وی چې په خپل رضاکارانه او مخلصانه نه ستړي کېدونکي فعالیت سره مو د دشمن د زرګونو راډیوګانو، تلویزیوني چینلونو او نورو رسنیو مقابله وکړه. الله تعالی دې ستاسو خدمتونه قبول او په آخرت کې د لوړو مرتبو د ګټلو سبب وګرځوي. د فرهنګي چارو کمیسون د شعر او ادب د بڼ ګلان یعنی شاعران او ترانه ویونکي د خپل وجود نه جلا کېدونکې برخه او د مبارزې د ډګر همسنګران بولي.
فرهنګي کمیسون د خپلو امکاناتو په چوکاټ کې ټوله هڅه کړې چې شاعران او ترانهخوانان خپل کار ته تشویق کړي، د هغوی قدردانی وکړي، د شعرونو په چاپ او نشر کې ورسره مرسته وکړي، او د دوی د کارونو د ښه معیاري کېدو او د اسلامي عمارت له پالیسۍ سره په برابرېدو کې ورسره کومک او رهنمایي وکړي. له شاعرانو، ترانه ویونکو او نورو قلموالو څخه مو هیله دا ده چې لکه څنګه چې د نظامي برخې مجاهدین مسلسل په خپلو جهادي تاکتیکونو کې نوښت کوي او د لا بریالیو او مؤثرو تاکتیکونو په لټه کې وي، زموږ ادبي او هنري بهیر هم باید همداسې بهام او له نوښته ډک وي. شاعران ورونه باید د کمیت پر ځای ډېر تمرکز د شعر د کیفیت په نښه کولو کې وکړي، د شعر له ادبي باریکیو سره ځان بلد کړي، د تکرار پر ځای باید ابتکار او نوښت ته مخه کړي. ابتزال او کلیشه توب د ادبیاتو مرګ بلل کیږي، نو په کار دا ده چې د خپل اسلامي او جهادي ادب د لا پرمختګ او ځلیدا لپاره د شعر ادبي اړخ قوي کړي. ادیبان او قلموال له شعر نه علاوه باید ادبي نثر ته هم توجه وکړي. زموږ په اوسني جهاد کې لله الحمد د ژورنالیزم او شعر برخه تر ډېره حد غني وه، مګر د ادبي نثر برخه مو لا هم خواره ده. د لنډې کیسې، طنز، ناول، سفرنامې، ادبي ټوټې او د ادبي نثر نور ژانرونه همداسې هیر پاتې دي، په داسې حال کې چې دغه ادبي ژانرونه هم ډیر مؤثریت لري او په نړیواله کچه د ادب اساسي عناصر بلل کیږي، نو په کار ده چې له شعر نه علاوه ادبي نثر ته هم توجه وشي. په پای کې یو ځل بیا د فرهنګي کمیسیون د مشرتابه او ټولو کارکوونکو او همکارانو په نمایندګي خپل سلامونه او نیکې هیلې درسره شریکوم. الله تعالی ته امید لرم چې تل همداسې مشاعري او ادبي غونډې ولرو تر څو مو ځوان استعدادونه لا وځلیږي او د شعر او نثر په برخه کې خپل مسؤلیتونه په سم ډول ترسره کړي. په درناوي. اوس که وخت شعر ووایم که وی لبری ورست مانی محل د دوی وی، لبری ورست مانی محل د دوی وی، زه د جنگ او د جګړې په ورځ په کار یم. لبری ورست مانی محل د دوی وی، زه د جنگ او د جګړې په ورځ په کار یم. نور می هیڅ یو ګنا نشته چې مرم پرې، نور می هیڅ یو ګنا نشته چې مرم پرې، مسلمان یم د غرب د سترګو خار یم. او ما پر سر وهی او دوی مو د زړسوي دي، ما پر سر وهی او دوی مو د زړسوي دي، خلکو زه هم خوار غریب د دې د یار یم. چې د شنه او سره شامار سرونه خم دي، چې د شنه او سره شامار سرونه خم دي، زه د تورو په سرونو کې پشمار یم. چې نارام دي د غلیم آرام خوبونه، چې نارام دي د غلیم آرام خوبونه، شاهی کوټ، سرغر، هلمند یم، کندهار یم. چنارام دی د غلیم آرام خوبونه، شاهی کوټ، سرغر، هلمند یم، کندهار یم. چلبوینه فضا عطرورینه، چلبوینه می فضا عطرورینه، سر په وینو د شاهد طالب رخسار یم. تاسو له توجه نه جهان مننه. د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون لمرستیال محترم مولوی احمد الله وسیق صاحب نه یو نړۍ مننه. د پروګرام په دې برخه کې د ترنم لپاره محترم رور مولوی عبدالصمد سمیم صاحب رابولو چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل ترنم واوري. ډیر محترم مولوی عبدالصمد سمیم صاحب، نعره تکبیر، نعره تکبیر. دم دو تند ماتم په وصال شي، څوک د ګران رسول الله چې کلیوان شي، رنے اوخ کی زمزم غند زمزم شی،
د صدیق او د عمر چې دیوان شي پنکلونو د ګل مخ کتاب چې ګوري خام خاور ته وسال نره شمال شي د عشق رازی را ترګان په حنفیت دی ترجمان چی مقلد ورتا پقان شی محترم عزیز صاحب بدرگو کیا وقت داری مولی صاحب دلم بو باغی گا کی لٹا وی دار اگلیقا سپین ایست شان دستوری پیانگلی دسر و سودا مقدس ها دکلاری مقدس تقازا دنجی حد پولا را کی خدایا غڑی ستار ازا دلم بو باغی گا کی لٹا وی دار اگلیقا پین ایست شان دستوری بیاگڑی دسر و سودا مقدس ها دکلاری مقدس تقازا دنجی حد پولا را کی خدایا غڑی ستار ازا گورا زمرا خوخاری گل گل فدائی ظلمی اخلی پا موسکا رخصت زی استشان دی ظلمی گوران زمرا خوالگاری گل گل فدائی ظلمی اخلی پا موسکا رخصت زی استشان دی ظلمی شہادتی ہی لادان جان ایرے کبھی ظلمی دا موټر بنگو زار زم بنگړي په دین پیدا د لمبو باغ گا کی لټ ودا ربيقا سپین استشهاد ستوري بیا کړي د سر او سودا مقدس ها د پلاري مقدس تقازا دنجی حد پولا را کی خدایا غڑی ستار ازا مجنون دا توحیدی عقیدی سپینا دا مرد پخند ورزی منائی شیرینا دا مجنون دا توحیدی عقیدی سپینا دا مرد کو خندا ورزی مینائی شیری ندا وینو کلات پچی پروت زرد رب لدی ندا و ایمان پو خلیی پس بین لباس دا تقوا و ایمان پو خلیی پس بین لباس دا تقوا دلم بو باغ گا کی لٹا وی در ابلیقا سپین استشان دستوری بیاڑی دسر و سودا مقدس ها تفلاری مقدس تقازا دنجی ها پولا را کی خدایا غڑی ستار ازا تر قرآن او ازادی زانی سپیلا نی کرلو راج دا شریعت تای اخبر وجود رو گئی کرلو تر قرآن او ازادی زانی سپیلا نی کرلو راج دا شریعت تای اخبر وجود رو گئی کرلو
لگول شند ثقافات لری اغزی کرالو ساتی دند جالا شار دمیلت دزڑ اسیا دلم بو باغی گا کی لٹوی در اپلیقا سپین استشحال دی سوری بیانی دسرو سودا مقدس هدف لاری مقدس تقازار در جیحات پلار کی خدای غوڑستار زار منی ستوری دمادار منی شولتان زار منی داود عشق زور منی تللو چی دردار منی ستوری دمادار منی شولتان زار منی داود عشق زور منی تللو چی دردار منی رنگ بندی روان منی تروی سال خمار منی منی بشمس دایا مالا روی دا مصطفی دلم بو باغی گا کی لٹوی دا رب لیقا سپین استشهاد سوری بیاقی دسر و سودا دلم بو باغی گا کی لٹوی دا رب لیقا سپین استشهاد سوری بیاقی دسر و سودا مقدس هدف لري مقدس تقاضا دل جهاد په لار کې خدای غوړي ستا رضا جزاكم الله له محترم مولوي عبد الصمد سمیم محترم عزیزی صاحب او محترم حیدری صاحب نه یو نړۍ مننه الله محنجره همدغه صفعال او ساته دا پروګرام په دې برخه کې د وینا لپاره د افغانستان د اسلامي امارت د فرهنګي کمیسون د جنوب ختیځ حوزې مسؤول ډیر محترم او د قدر وړ مولوی عتیق الله عزیزی صاحب ته بلنه ورکو چې دریسته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپله وینا واوري ډیر محترم مولوی عتیق الله عزیزی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكان حقا علينا نصر المؤمنين ډیر محترم حضارو شاعرانو ادیبانو د ترمنم د بان بلبلانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه چې زمون د فرهنګي چارو کمیسون مرستیال محترم وسیق صاحب تاسې ته د دې مجلس د اهمیت ارزښت او د فرهنګي چارو د کمیسون له لوري هغه نیک تمنیات او تاثرات وړاندې کړل په همغه باندې اکتفا کوو صرف یو دوه مختصر خبرې عرض کول غواړم دغه نننۍ مجلس چې دایر شوی ده که څه هم د شمیر په لحاظ به سلو نفرو شاعرانو ادیبانو ته هم نه رسیږي خو د اهمیت ارزښت او کومه کارکردګۍ او شاهکاری چې دوی کړې ده نو هغه لله الحمد د تاغوت او د هغو د اجرانو مزدورانو څومره تبلیغاتي وسایل لوډ سپیکرونه چې هغه له زرګونو نه هم اوړي او له زرګونو نه همدارنګه د دوی قلموال مبلغین ډنډورچان
او په ساده لحاظ باندې د دوی هغه د مبتزل د دوی د مبتزل کلچر او کلتور هغه تبلیغون کی یعنی هغه دینه اوړي ولله الحمد زمونږ د دغه ادیبانو شاعرانو چې څو سو تنه تنه رسیږي د دوی اثر او د دوی هغه ارزښت په ډیر ده الله تعالی دې د دوی په استعدادونو کې د دوی په شعرونو کې د دوی په حنجرو کې د دوی په هڅو کې همداسې برکتونه همداسې پیوزات ولوري زه نور څه نه لرم د دې مجلس تدویر دا د فرهنګي ودې د ادب د برخې د پراختیا په برخه کې یو مهم ګام بولم چا چې دا مجلس جوړ کړی دا هغو ته د الله تعالی له دربار څخه توفیق غواړم چې نور هم دغسې مجالس جوړ کړي ترانه ویونکي شاعران او ادیبان وهڅوي الله تعالی مو تلپاتې خوشحاله او ژوندي ولره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د افغانستان د اسلامي امارت د فرهنګي کمیسون د شمال ختیځ ساحه مسول محترم مولوی عتیق الله عزیزی صاحبنا یو نړۍ مننه د پروګرام په دې برخه کې محترم رور مولوی محمد عاکف مهاجر ته بلنه ورکوو چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخواله ته خپل شعر ووایي محترم رور مولوی محمد عاکف مهاجر بسم الله الرحمن الرحیم د شعر نه وړاندې د دغه جلسې او د دغه غونډې ګډونوالو مشرانو شاعرانو قلموالو لیکوالانو تحفه د ان حضرت صلی الله علیه و آله وسلم درته وړاندې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد په دغه مجلس کې د ادب د مدرسې استادان موجود دي موږ ته ضرورت هم نشته خو د قدرمن مشفق صاحب په غوښتنه یو څو کړۍ درسره شریکوم د بلال پلار اتلون سوی ملنګ د بلال پلار اتلون سوی ملنګ بیا تر یار پیوستون سوی ملنګ تر جنت تلل لار کبل نوی تر جنت تلل لار کبل نوی پس کروټو بیا ژوندون سوی ملنګ پس کروټو بیا ژوندون سوی ملنګ موټر بام یې د ژوندون دی وکړه بل موټر بام یې د ژوندون دی وکړه بل تاګل ژوند تر بل ژوندون سوی ملنګ په باروتو سوی سکور تر یار لاړ په باروتو سوی سکور تر یار لاړ نور د مینې بل ازمون سوی ملنګ نور د مینې بل ازمون سوی ملنګ مشفق صاحب څه په مینه څه مستۍ باندې روان ده څه په مینه څه مستۍ باندې روان ده موټر بم ته رسیدون سوی ملنګ وسیق صاحب ازادۍ ته ښایسته زلمي ورزار شول ازادۍ ته ښایسته زلمي ورزار شول خپلواکي او دا مضمون سوی ملنګ چا کې پشي د غېږې تل ملګری چا کې پشي د غېږې تل ملګری شهادت سره تړون سوی ملنګ شهادت سره تړون سوی ملنګ ډېره مننه ډیر مننه له محترم مولوی محمد عاکف مهاجر صاحبنا خو بیا هم یادونه کوم چې تاسو له خوا تشویق کم ده یا بیخي سته نه یعنې غږ بیخي راځي نه ساړه خو به نه وي د پروګرام په دې برخه کې د ترنم لپاره بلنه ورکوو محترم ورور قاری قاسم الله عادل صاحب ته چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل نظم واوري محترم رور قاری قاسم الله عادل صاحب
سستر ستر شخصیات لري غازی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان سستر ستر شخصیات لري غازی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان روز لیدی دی چدنن سړی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان عمر دای او منصور که حقانی افغانستان کګا پګړی دی کېږده د پامیر له هسکه سره کګا پګړی دی کېږده د پامیر له هسکه سره کګا پګړی دی کېږده د پامیر له هسکه سره تاټو بیا د میرویس او احمد شاه او د اکبر تاټو بیا د میرویس او احمد شاه او د اکبر کړم ته د غرب امپراتوري افغانستان اوغلی د دې د نن سړی افغانستان روز لیدی دی چدنن سڑی افغانستانا سستر ستر شخصیات لری غازی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا روز لیدی دی چدنن سڑی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا منم چې د خدای د مرستی زور در سره مل دی اخیستې دې د حق په سپینه لار باندې پل دی منم چې د خدای د مرستی زور در سره مل دی اخیستې دې د حق په سپینه لار باندې پل دی اخیستې دې د حق په سپینه لار باندې پل دی روز پویر دی کل دسرخ کی لاد بچی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا سستر ستر شخصیات لری غازی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا روز لیدی دی چدنن سړی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا بنیاد چې د اشغال درته کوم څوک راشي هیواد بنیاد چې د اشغال درته کوم څوک راشي هیواد باطل مفکوره شي له یو مخه برباد باطل مفکوره شي له یو مخه برباد شګرانه یې په تا کې زندګي افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا سستر ستر شخصیات لري غازی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا
عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا روزلی دی دی چود ننگ سڑی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا آباد پو جیهاد باندی دننگ او غیرت کورا آباد پو جیهاد باندی دننگ او غیرت کورا دزڑ پتل کھیری سام مستغفر گربزی گورا دزڑ پتل کھیری مستغفر گربزی گورا بیادی د سر بند ساتی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا سستر ستر شخصیات لری غازی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا روز لی دی دی چود ننگ سڑی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا عمر دی او منصور که حقانی افغانستانا تکور سبوائی راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزڑو کی میکر لید ہے جانان افغانستان چکل دے ہم سوک راتنم واخلی دزڑ سارا چکل دے ہم سوک راتنم واخلی دزڑ سارا زسم ور سارا چیغی کڑم قربان افغانستان هجرت دے بل وطن دے او کڑوال زندگی دا هجرت دے بل وطن دے او کڑوال زندگی دا پتڑ مطڑ موخ کل مانزم گران افغانستان بیگام خوب لده چی اسلامی نڑی یو زائیوی بیگام خوب لده چی اسلامی نڑی یو زائیوی پتولو کی سر لڑے وی روان افغانستان بیگام خوب لده چی اسلامی نڑی یو زائیوی پتولو کی سر لڑے وی روان افغانستان او کغواڑی چی دخپل وطن لبد حال خبر شی کغواڑی چی دخپل وطن لبد حال خبر شی تیار لکا زما سیر گریوان افغانستان پروی دا اولیاؤ شہیدان و یتیمان و پروی دا اولیاؤ شہیدان و یتیمان و چکتن آل جگڑو کا پا امان افغانستان که خدای کول زخمونا دا وجود بای تکور شی جزاکم اللہ که خدای کول زخمونا دا وجود بای تکور شی سمسور بشی ودان بشی دا قرآن افغانستان نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر لا محترم رور قاری قاسم الله عادل او لا ملګرو نا مننه د پروګرام په دې برخه کې د شعر لپاره بلنه ورکو محترم رور مولوی محمد عزیز شکیب صاحب ته چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل شعر ووایي ډیر محترم مولوی محمد عزیز شکیب صاحب بسم الله الرحمن الرحیم حامد و مصلی اما بعد ټول معزز او محترم مشران په ډیر احترامانه انداز می السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قبول هله لرم چې ټول به جوړ روغ او خوش خوشاله یاست زه مناسب نه بولم چې تاسو مخ کې ودرېږم خو ډیر خوش یم چې داسې مجلس کې شتون لرم الله جل جلاله دې ستاسو غوندې درانه مشران زموږ له سره نه اخلي
یو ورکه غوندی کړی لرم نور ساس وخت نه نسم. آزاد اوسا عنوان ژوند یو سخو پیړی دی بلا موړه، ژوند یو سخو پیړی دی بلا موړه، سر نه تیر شخو پګړی دی بلا موړه، ژوند یو سخو پیړی دی بلا موړه، سر نه تیر شخو پګړی دی بلا موړه، بے وجود وجود م مندلار واخله، بے وجود وجود م مندلار واخله، اور ایرشه پورګنی دی بلا موړه، دا چې ټول جهان پکلا قدر ته ګوري، دا چې ټول جهان پکلا قدر ته ګوري، مقدم اوس سیالی دی بلا موړه، د تاریخ د تاریخ د حس کی پان زلان مرسه، د تاریخ د حس کی پان زلان مرسه، میوان جوړ کړه ملالی دی بلا موړه، او راغون شوی دی په صغر ټول کافر دی، راغون شوی دی په صغر ټول کافر دی، وخت دی یوسه خوسدی دی بلا موړه، د افغان نسل افغان افغان بچیا، د افغان نسل افغان افغان بچیا، مرشه مرشه خوتنی دی بلا موړه، د افغان نسل افغان افغان بچیا، مرشه مرشه خوتنی دی بلا موړه، ستا عزیز شکیب لډیر مودو وای، ستا عزیز شکیب لډیر مودو وای، آزاد اوسه آزادی دی بلا موړه. توجه مو یو جهان مننه، ډیر مننه، ډیر زیات شکر. دا وګوره تاسو ان شاء الله په حرکت کې راغلی، تو درې لیک سم حرکت وکړو، دای تکبیر ناره ډیر اثر لري، ناره تکبیر، ناره تکبیر، د افغانستان اسلامي امارت. جزاکم الله. دا پروګرام په دې برخه کې د ترنم لپاره زمونږ میلما ترن اخوان ډیر محترم او د قدر وړ قاری عبدالعزیز نورانی صاحب ته بلنه ورکوو چې دریس ته تشریف راوړي او د غونډې برخوالو ته خپل نظم واوري. ډیر محترم قاری عبدالعزیز نورانی صاحب. چې فردین او وطن د خدای خوښیږي، د طالب لیونی جنگ د خدای خوښیږي، نازوی چې په ناز د سپینو حرو، نازوی چې په ناز د سپینو حرو، دا زلمی په وینو رنگ د خدای خوښیږي، دا لښکر د ابابیل اوس ممشته دی، او دا لښکر د ابابیل اوس ممشته دی، خود سپینو ترش رنگ د خدای خوښیږي، کاروي چې د عشق راز په سرو لمبو کې، داسې عشق داسې پتنګ د خدای خوښیږي، که سراب سراب ارمان کړ جانان ستړی، سراب سراب ارمان کن جانان ستړی، دغه تغه خوار ملنګ د خدای خوښیږي، معتصم چې نن داوی له نړۍ ګورم، معتصم چې نن داوی له نړۍ ګورم،
دا زمان خکولی غرزن دا خدای خوخیگی عنوان دی طالب جان نړیوال سیاستوال هم د جنگ رختیا ګټلې هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رښتینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا هم د جنگ رختیا ګټلې هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رښتینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا هم دې جنگ رختیا ګټلې هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رښتینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا اسلام پالی او دود پالی خپل کلتور ته وفادار د وطن اصلي بچی د خپل کور اصلي غمخواري تلوان د خپل نیکه او د خپل پلار پر سیدلاري تلوان د خپل نیکه او د خپل پلار پر سیدلاري د ولسترګې وتاته د طالب سنگر پالا د ولسترګې وتاته د طالب سنگر پالا هم دې جنگ رختیا ګټلې هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رښتینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا سخترین زه طالب جان نړیوال دسپین پاش تور پاش لنگای را جاوری واش دی دسات لی سپین پت کیا تور پت کیا دشل می دو دی پال لی پنالای دی پوچ زور باندی تالی بازال من لی دسپین پاش تور پاش لنگای را جاوری واش دی دسات لی سپین پت کیا تور پت کیا دشل می دو دی پال لی پنړی دی په وچ زور باندې طالب ځان منلی پنړی دی په وچ زور باندې طالب ځان منلی لقد ترشوا مشهورة الشرق غرب جنوب شمالا لقد ترشوا مشهورة الشرق غرب جنوب شمالا هم دي جنگ رختیا ګټلې هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رښتینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا سخترین زه طالب جان نړیوال جهادی تو دی کنغس دا طول اومد ستر افتخار شوی دا اصحابو لاروی شوی و کفری دنیا تخار شوی نا تو تاکڑا دڑی وڑی دا دسپین کاروان سالا شوی جهادی تو دی کنغس دا طول اومد ستر افتخار شوی دا اصحابو لاروی شوی و کفری دنیا تخار شوی نا تو تاکڑا دڑی وڑی تا دسپین کاروان سالا شوی تا بخلا سکڑی نڑی لدی فرعون امرد دجالا تا بخلا سکڑی نڑی لدی فرعون امرد دجالا هم دی جنگ رختیا گتلی هم یسول تلیوالا رختیا ستا سیاست رختینی انډیوالا کلیوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا سخترین زه طالب جان نړیوال سیاستوالا ډاکټر محمد سید درته ډالۍ اخیری
د ناټو غړو بنګر وای شو سر د سولې پنارو شو مت تخت لار غړی په ګوندو شو په تو بو شو کی بر نه کاوم لخ زړ وایم سما کم پکړو شو د ناټو غړو بنګر وای شو سر د سولې پنارو شو مت تخت لار غړی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر افغانستان اسلامی عمارت افغانستان اسلامی عمارت د ناټو غړو بنګر وای شو سر د سولې پنارو شو مت تخت لار غړی پر ګوندو شو په تو بو شو کی بر نه کاوم لخ زړ وایم سما کم پکړو شو کی بر نه کاوم لخ زړ وایم سما کم پکړو شو ګران طالب ام چوي دی چل دی فخی صدیق مشال گران طالب ام چوی دی چل دی فخی صدیق مشال ہم دی جنگ رختیا گتلے ہم یا سولی تلی والا رختیا ستا سیاست رختی نئے انڈی والا کلی والا سخت ریز طالب جانا نڑائی والا سیاست والا سخت ریز طالب جانا نڑائی والا سیاست والا د پروګرام په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسون د شعر او ادب اداري برخې مسؤل محترم ډاکټر عبدالحنان احمد صاحب ته بلنه ورکوو چې دریس ته تشریف راوړي او دا مجلس پر خبرو ته خپل وینا واوري. ډیر محترم ډاکټر عبدالحنان احمد صاحب، موږ ژوند غواړو له خدای، موږ ژوند غواړو له خدای، ابدي پر دغه لار. موږ ژوند غواړو له خدای، ابدي پر دغه لار، بایلل مو له وخته دي سړی پر دغه لار. دشمن مور ډیر کوي وی خو اخر صوب زمش سي، دشمن مور ډیر کوي وی خو اخر صوب زمش سي، اسونه زمش ډیر زی ګړندې پر دغه لار. او د غر پرناګانو روش د مراد تیاروته، د غر پرناګانو روش د مراد تیاروته، کرلې مدوانانو دی اغزی پر دغه لار. عجیب سرچپا غوندې د دې ځنګل قانون دی، عجیب سرچپا غوندې د دې ځنګل قانون دی، هوسۍ اخلي باجونه لزمري پر دغه لار. عجیب سرچپا غوندې د دې ځنګل قانون دی، هوسۍ اخلي باجونه لزمري پر دغه لار. او عزیز صاحب لیمه به ورته پرش کړم رقیبان دې هم پرې ګرځي، لیمه به ورته پرش کړم رقیبان دې هم پرې ګرځي، جانان کو کله کله هم راضي پر دغه لار. لیمه به ورته پرش کړم رقیبان دې هم پرې ګرځي، لیمه به ورته پرش کړم رقیبان دې هم پرې ګرځي، جانان کو کله کله هم راضي پر دغه لار. او چا سر ورته ډالۍ کړ او چا وینې د زړه ورکړې، چا سر ورته ډالۍ کړ او چا وینې د زړه ورکړې، را درومې په ویاړونو ازادي پر دغه لار. او شکیب صاحب متوجهس لازم لا روان يم چې د یار کوڅه پیدا کړم، لازم لا روان يم چې د یار کوڅه پیدا کړم، تیر سي مې د عمر ډېر سپرلي پر دغه لار. او رسیق صاحب ژوند مالګه ستوري یو ملګری ستوري ټول وو له مدار را پریوتي، ملګری ستوري ټول وو له مدار را پریوتي، همت وه توره شپه وه او پردي پر دغه لار.
جزاكم الله لا محترم ډاکټر صاحب عبدالحنان همت نه یو نړۍ مننه الله دې راته ژوندۍ لري دا مشران د پروګرام په دې برخه کې د ترنم لپاره محترم رور مولوی شیخ نو بهار همت صاحب ته بلنه ورکوو چې دریسته تشریف راوړي او د غونډې پر حواله ته خپل شعر وایي محترم رور مولوی شیخ نو بهار همت صاحب دلوي او مهربان خدای په نامه ټولو راغلو مشرانو او خوګو ملمنو ته د زړه له کومه هرکلی وایم الله پاک دې تل داسې خوشحالیانې په موږ ولوروي وای په آرام ژوند کې نه زور وي نه جذبه وي په آرام ژوند کې نه زور وي نه جذبه وي ځکه زه لکه د غرونو سیند په شور تلم او د واک پښې مې وې قسمت رانه اخیستې د واک پښې مې وې قسمت رانه اخیستې واړه لاره که کوږ وږ لکه منګور تلم او خپلو پښو ته مې څه پام و پسرلیه خپلو پښو ته مې څه پام و پسرلیه چې میدان ته د محشر د عشق په تور تلم البته ناجوړه یم څلور میاشتو کې مې څه تکلم نه دی کړی خو خدای دې وکړي تاسې وخت مې ضایع کړه چې خفه نه شئ تور تیارې له اسمان لاړې ځوانانو پاڅه سپین سبا دی وخت را نږدې دی لمر ختو ته په هره دښته به کوچیان وي په هر سبا به یې کاروان وي خلک به هر طرف روان وي شپه پسې خپلو روته تورې تیارې له اسمان لاړې لمونه تورو تیارو ته ځوانانو پاڅې سپین سبا سلګي ویرونه په ماتم وو دلته هر چا سترګو کې نم وو دلته هر چا سترګو کې نم وو سترګې په لارو ملهم وو تورې تیارې له اسمان لاړې لمونه تورو تیارو ته ځوانانو پاڅې سپین سبا دی وخت را نږدې دی لمر ختو ته ارمان ژوندي مو امیران وي را ټول مو کند یتیمان وای کلک مو نیولې وای سینو تا تورې تیارې له اسمان لاړې لمونه تورو تیارو ته ځوانانو پاڅې سپین سبا وخت را نږدې دی لمر ختو ده.